هڅي پل د جوړېدو دا وطن درغېدو بیا آباد بکړي هېواد مټن غشتي د اتمې ناحیې اړوند له بالاحصار څخه تر کابل لوګر سړک پورې د کلي اشمد خان سړک د جوړولو چارې چې څه موده وړاندې د کابل ښاروالۍ له لورې پیل شوې وې څلوېښت سلنه مخته تللې دي. د یاد سړک د بنسټیزو چارو کار د بشپړېدو په حال کې دی او کانکریټ چارې به یې هم ډېر ژر پیل شي. د کابل ښاروالۍ د برنامو او پروژو د تنظیم ریاست د مسؤلینو په وینا دغه سړک 3900 متره اوږدوالی او 2.2 متره سور لري چې د 140 میلیونه افغانیو په لګښت به په بنسټیزه توګه د سړو سم تر رسیدو مخکې جوړ او ورسره جوخت به د اړوند سیمو اوسیدونکو ته ګڼ شمېر اسانتیاوې رامنځته شي. چې د بالاحصار نه شروع شوی او د کابل لوګر سړک سره وصل کېږي چې ټوټل د ده طول 3900 متره ده او ارزن 2.6 سنتي چې د ښاروالۍ محترم ادارې له خوا نه دا تکمیلېږي او بودیجه هم همدې دخانه ته ورکول کېږي. غلامی نکڑو هر آن نپریش دو زان تو پی خور دا غا خاور مو دمور دا بساتو لپردو بیا آباد بکڑی ہی واد مچن غشت دی بچو حچی پل دا جوڑی دو دا وطن درغی دو بیا آباد بکڑی ہی واد مچن غشت دی بچو بیا آباد بکڑی ہی واد مچن غشت دی